ده حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنہ نے روایت تیرے فرمائی چھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائلی چھے تاسو ترہا وقت پوری جنت تا نشیت للی چھو پوری چھ پورا مومنان نشی او پورا مومنان با او وقت پر نشی کی دلی چھو پوری تاسو یو بل سرا محبت و نکڑی او بے او نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائلی تاسو ترسی او عمل و نخی چھ تاسو پمیز کے آغا دی وجہ نا محبت پیدا شی نبی علیہ السلام فرمائل چھتا سو پخپل منسکی سلام خور کی دی حدیث روایت صحیح مسلم کرے لے محترم مسلمانان اگرون دی حدیث نمزا خبر زکڑا چی کواری چی جنت تا داخل شی نو پورا مومنان جوری دل پکار دی چی منگو تاسو کامل مومنان جو شو او کامل مومنان بالا جوری کو چی کلا منگو تاسو مسلمانان یو بل سر محبت کو او محبت با عالز منگو تاسو منسکی پیدا کی گی چی کلا یو بل بن سلام واچو که خپل دیوی ورور دیوی پلار دیوی زوی دیوی خپلوان دیوی خپلوان دی نیوی خو مسلمان وی سلام پی آچوا ده هر مسلمان سره مینه محبت کوا کشر و مشر بنی سلام آچوا دا تقاضا مکو چې زه مشر ما زه عالم مې او په ما دې خل سلام واچي نه ته مخ په سلام والی کې ته مخکې والی کوا بل چا نه دا تقاضا مکو چې هغه دې په ما سلام واچوي دی وجې نه په یو بل کې بیا مینه محبت پیدا کیږي او که ته په چې چا باندې سلام ناچي نو هغې په تا ناچي ته په هغه سلام ناچي هغه په تا سلام ناچي دا خو بیا هغه ثواب ذریعه نه شوه که تا باندې څوک سلام اچي که نه اچي ته بیا سلام اچوه ته ځان کې دغه صفت پیدا کړه ته وایې چې زه ځان جنت ته داخلومه جنت ته به کله داخلیږي چې کله کامل مومن جوړ شي کامل مومن به کله جوړیږي چې کله مسلمانانو سره مینه محبت وکړي مینه محبت به کله راځي چې کله یو بل باندې سلام واچو نو دې وجې نه دغه نسخه باندې عمل وکړي سړي او زنانه په یو بل باندې په خپلو منځ کې سلام اچوي او دغه ثوابونه ځان دپاره حاصل کړي محترم و مسلمانان ورونو تاسو ته چې کوم روزانه د حدیث دا مفهوم راځي نو د مهربانۍ او د ثواب له مخې نورو مسلمانانو ته لیږدوی او شیر کوی. والسلام. د دیوبندی مسلک حنفی کاروان سټوډیو لخوا وړاندې کیږي.